السلام علیکم ورحمت الله وبرکاته. درنو ملګرو علماو حضرات ولادي وی کی چروغ او جوړیاس د څور زورایسه پر میډیا باندې څغر پلوه یا دیموکراسي طبيعت انسانان زمر د مشهور شیخ الحدیث عالم پیر طریقت و شریعت حضرت مولانا عادل محمد صاحب یو ویډیو ګرځي او هغه تمسخر پکې دا لکه په دین باندې تمسخر د تمسخراتو په لحاظ باندې یو نو حربه د سیاسي استعمالي موږ د خپل ټولو مبارزینو اسلامي مبارزینو علمي او دینی مبارزینو څخه دا خوایشتي چې تاسو د غرب د دیموکراتانو نظریه متن ویلوي د هغو نظریو ته قوت مو ورکوي ځکه د هغو د نظریو څخه د دین تمسخر راوځي که څه هم دی په سیاست په شکل او په پوسټ سیاست کې کوي خو په اصل کې دا یو تمسخر په دین باندې جوړیږي استهزاء بالدین جوړیږي استهزاء بالدین معال و کفر ته ځي خبره خلاصه کوم جناب شیخ خلیفہ دین محمد صاحب چې کومه مسله د صحف ویلې ده دا زموږ ټول د عربیت په کتابو کې او د امت مسلمه په کتابو کې ثابته مسله ده البته د تفصیل نه دی ور کړی بغیر تفصیل یې چاته کړی د پر میډیا باندې راغلی د پر میډیا کې سیکولرانو یا نېشنلیزم یا افراطیزم دیو یو تمسخر تاچولې ده هدف یې د دین توهین دی هدف یې د علماو د شيوخ د بزرګانو توهین دی تاسو د دې اوازونه مبدرګه کوئ صحف دا ثابته مسله ده دا د اوس د خلیفہ صاحب د مبارک خلیت څخه نه ده پیدا شوی صحف د وخت پیدا شوی دی صحف چشته ویل کیږي صحف چې دی دا یو شهوت تبعیدی چې بین الشفرین وی دا بخارات د بخارات څخه پیدا کیږي دا تکاثف تولد حرارت حقه و خارج پیدا کوي پر دې باندې عرب ډېر غټ کتابونه لیکلي دي چې مساحقت په لغت او په اصطلاح کې هغه فعل النساء بعضهن ببعض وكذا المجهول بالمرأة يسمى سحاقا یا دلک فرج الانثى بفرج اخرى بدافع الاستمتاع الجنسي دا زموږ عربو پر دې باندې مورخینو غټو علماو غټ کتابونه لیکلي دي علامه طیفاشی په نزهة الالباب په نزهة الالباب صفحه 213 کې لیکلي دي چې صحف چشته ویل کیږي فرق ته ویل کیږي دا یو طبيعي شهوت دی چې دا د بخارات څخه د بخار څخه پیدا کیږي او حرارت یو خارج وشذ تور پیدا کیږي او ډیر مؤلفینو د عربو لیکلي دي چې دا د نهم قرن 14 قرن پورې دا پیدا شو د عادت مشهور شو حتی علامه راغب چې زموږ مشهور مورخ دی هغه په خپل کتاب محاضرات جلد 2 صفحه 273 کې لیکلي دي چې اول چې د عربي نړۍ کې سحق راوستي دا ابنه الحسن چې یو ښځه هغه دا سحق راوستي چې وشد د بل شدي سره ځان موجي هغه باندې خپل انقضاء د شهوت کوي علامه ابن قیم جوزی وایي دغه فعل په عربو کې نو د نبی کریم علیه السلام په زمانه کې نو دا رسته پیدا شوی دی زاد المعاد ریم جلد 290 صفحه کې دا بیان راغستی دی ظهوري وایي چې دا مساحقت د نساء چې دی دا لفظ یو تولیدي لفظ دی هغه په تاج العروس شپږم جلد 228 صفحه کې وایي چې دا لفظ په خپل ویني یو جدید لفظ دی خو لیکن دا عمل مشهور او دا اصل کې اول په یونان کې پیدا شو د یونان سبیا په عربي نړۍ کې د نهم قرن صدا عمل پیدا شو چې ورشي به د بل شي سره ځان شوی بیا به انقضاء او ادا د خپل شهوت کوله یعنی کټول کتابونه د عربو وګورو حکایات الف لیله د یو عرب عالم مورخ مشهور کتاب دی هغه تقریبا ډیر زیات کیسې په صحه کې لیکلي دي امتاو المؤنثه د یو عربي عالم ډیر غټ کتاب دی هغه ډیر غټ قصې د دغه صحف په دغه کې خپل کتاب کې لیکلي دي نو به هر حال دا نوې خبره نه ده چې نن د خلیفہ صاحب مبارک د خلیص اوته دا په یونان کې دا په عربي نړۍ کې او دا پر دې باندې د عربو اتباع غېدلې دي د یونان طبيبان باندې غېدلې دي د عربي نړۍ پر دې طبيبان غېدلې دي چې دا صحف یو شد د بل شد سره ځام شلي هغه باندې د دې د انزال سبب ګرځي حتی آیات الله سبحانی په خپل کتاب حدود و تعزیرات کې پر دې باندې ډېر غټ بحث په حدود کې لګولې دي چې کښې چیرې سحق وکي پر دې باندې جلدی کارا جم دی او قتل دی
درې قوله یې پکښې راخستی دي، قتل هم راخستی دي، جلد هم راخستی دي، جلد او رجم هم راخستی دي. او دغه رقم په وسایل اتلسم باب په اتلسم صفحه الوسایل اول باب کې هم د معتزله په دې مسله کې ډېر غټ اختلاف په خپل مابینځ کې راغلی دی. نو مطلب مې دا دی چې سحق د نن زمانې څخه نه دی شروع، سحق تقریبا د نهمې پیړۍ څخه د نهم قرن څخه دا شروع سوی دی او دا د دې نه مخکې په یونان کې شروع سوی دی دا عمل چې ښځو به یو د بل دغه عمل سره کاوی. اوس راځو دې خبرې ته چې د سحق څخه تولد کېدلی سي که نه. اصلي پر خلیفه صاحب مبارک باندې دغه ځای خلک ډېر اعتراض کوي چې دی وایي چې د ښځې څخه بیا له میړه تولد سوی و، د سحق څخه تولد سوی و. تاسې وګورئ، تاسې د معتزله غټ غټ کتابونه وګورئ، هغو او د عربو غټ غټ کتابونه وګورئ، هغو دا سحق دوه قسمه کړي. یو دا دی چې نفس ښځه د ښځې سره ځان ونښوي، دواړې سره انزال سي، د یوې اوبه پابلي کې توی سي، د دې څخه تولد نسي راتللی. ولې نسي راتللی؟ ځکه ماء المرأة بارد او وماء الرجل حار. د ښځې اوبه چې دي هغه یخې دي خو نکې دي، او د نر اوبه چې دي دا ګرمې دي. کله چې یخې و ګرمې سره یو ځای سي نو بیا د هغې نه تولد راځي. نو یوازې نه د باردو څخه تولد راتللی سي او نه یوازې د حارو څخه تولد راتللی سي. اشخ خلیفه صاحب ویلي دي چې په روس کې هلته تولد ځینې سوی و. اوهو سحق پر دوه قسمه راځي، ما درته ویل. یو یې دغه قسم دی چې اوس ما درته بیان کړي، او دویم قسم یې بیا دا دی د سحق چې کله ښځه راولاړه سي د خپل میړه سره مجامعت وکړي، د هغه میړه اوبه په ښځه کې وي، دا راولاړه سي د بلې ښځې سره سحق وکړي. فرض بالفرض د سحق تعریف علامه طیفاشي کړی دی، خو دلته ډېره بې حیایي پکښې راځي، زه تعریف را نسم کولی د شرم د وجې سه. بیا دغه ښځه راولاړه سي دغه خپل د میړه حال اوبه چې د دې په فرض کې دي دا د انقضایي شهوت په لحاظ په بلې بکرۍ کې توی کې. هلته دی چې کله دا شفرینې سره ومښلوي، سره ویموږي په دا وخت کې په دې کې حرارت پیدا کېږي، هغه د نر د دې د میړه حال اوبه راځي په دې بله ښځه کې تویېږي. دغه بله ښځه دوهمه ښځه چې ده د هغې څخه حمل اخلي. تاسې وګورئ ډېر غټ غټ کتابونه پر دې لګیا دي. دا ټول علما دا ټول کتابونه ناحقه نه وایي، دا درواغ نه وایي، دا د سیکولریزم مسله نه ده، دا یو طبي مسله ده، دا یو دیني مسله ده. کله چې د دغې ښځې کې د هغه اوبه توی سولې د دې بلې ښځې، دا اوبه خو په حقیقت کې د هغې د میړه اوبه دي. نو دا دومره ښځه حمل واخلي، دا دومره بکره چې ده دا حمل واخلي. اوس پر دغه باندې د معتزله وی اختلاف دی. په دغه مسله کې معتزله په خپل مابین کې سره مختلف دي چې که چیرې ښځه راولاړه سوله خپل د میړه اوبه یا په بلې بکرې بالغې کې توی کړلې، د هغې حمل راوست. اوس د دغه حمل نسب د چا څخه ثابتېږي؟ پر دې باندې معتزله ټول متفق دي چې د دې نسب د هغه سړي څخه، دغه ولد ملحق په هغه سړي پورې ګرځي چې د هغې ښځې میړه دی. اشو اوس نو دغه بلې ښځې ته چې دا عمل یې وکړي دې ته حد ورکول کېږي. حد کم حد ورکول کېږي؟ تعزیر ورکول کېږي، رجم ورکول کېږي، جلد ورکول کېږي. دا محسنه بلل کېږي که غیر محسنه بلل کېږي؟ په دغه مسله کې خپل په منځ کې د معتزله ډېر غټ اختلاف دی. دا مسله غټه اختلافي ده. څوک د رجم وایي، څوک د سلو درو وایي، او څوک دا وایي چې یا که چیرې مکرهه وه رجم ستا، که مکرهه نه وه دغه دومه ښځه بیا تعزیر ستا. مختلف قولونه په دې کې کوي. نو مطلب مو دا دی کومه موضوع چې خلیفه صاحب مبارک یاده کړې ده درسته واقعات، هغه ممکن دغسې وي چې ښځه راولاړه سوې وي، هغه د میړه د جماعو نه بعد هغه حارې اوبه د میړه په بل نجلۍ کې توی کړي وي، د هغې نه حمل راغلی وي، متولد سوی وي. نو دلته خو بیا خود شرعي حکم ته ضرورت شته چې اوس دې ته زانیه مزنیه ویل کېږي، یا لوتي موتوعه ورته ویل، واته ورته ویل کېږي، یا لواته ورته ویل کېږي، یا نه ورته ویل کېږي، یا پر دې باندې حد شته که یا نه. اصل کې مسله دغسې ده ملګرو. تاسې په دې کې د سیکولرزم اواز مه بدرګه کوئ، مه بدرګه کوئ، خپل د علماو خبرې تمسخر مه جوړوئ. هره مسله ډېر اوږد تفصیل لري، نو تفصیل کې پر میډیا باندې یا په یو خاص مجلس کې علما نشي کولی. علما صرف یو خبر اشارتن وکړي، د دې څخه غرپلوه میډیا والا بیا یو انګېزه جوړه کړي، هغه سیاسي نه پېژني اخي،
دین د تمسخر شي نه دی. هغه ته موږ دا وایو که ځانو ته مسلمانان وایاست په دینی احکام باندې تمسخر مکوئ. الله تعالی په دین کې هر شی راوړی دی او د عربو طبيبانو د دې فرق وضاحت کړی دی. که څوک په دې کې پر معلومات غواړي د عربو اتباعو د یونان د طبيبانو او دغه رقم د معتزله او کتابونو دی وګوري مسله به پر ورته واضحه سي. السلام علیکم ورحمت الله وبرکاته.